الرحمن الرحيم. السلام عليكم. تاسو سره موږ سوره بقره ترجمه او تشریح کوو. نن موږ 15 ختم آیت به تاسو ته تاغي ترجمه او تشریح کوو. دا غزه نه به موږ شروع کوو. دا غي نه مخکې زه تاسو ته وایم چې الله پاک چې انسان پیدا کړی دی، نو دا هغه طبیعت فطرت یې داسې دی چې هغه د مال سره ډېره زیاته مینه کوي. ده ته انسان ته دوه بیماریانې دي، یو حب مال او یو حب جا. حب مال چې دی نو هغه مال سره مینه، او حب جا دا دی چې هغه وایي چې زه د ټولو نه ښه شمه، د هر چا نه بالا شمه، نور زما نه کمی. نو دا حب مال چې دی دا یو مرض دی، دا دوه مرضونه د هغه ته لاحق دي. دا مرض چې دی دې مرض د وجې نه هغه خپل مال جمع کوي، هغه مال نه خرچ کوي، نو دې سره معاشره کې ډېره زیاته برائی پھیلاویږي، ځکه چې مال دغه خرچ کیږي نه، هغې نه څوک فایده نه شي اخیستی. بل هغه کنجوس دی، هغه بخیل دی، هغه خپلې پیسې نه خرچ کوي، د هغې د وجې نه نور خلک چې دی هغه نه خوښوي، هغوی داسې سړی نه خوښوي کوم چې خپلې پیسې جمع کوي او هغه لګوي نه. بل شی دا دی چې هغه د مال سره ډېره زیاته مینه کوي، نو د هغه مینې د وجې نه هغه کوشش دا دی چې هر غلط کار وکړي او مال جمع کړي. هغه رشوت اغالي، دوکې کوي، ډاکې وخي، د پیسو دپاره خلک مړه کوي، رشوت او سود او دا ټول هر څه غلط کارونه کوي، نو د دې د وجې نه معاشره کې ډېر زیات بېګاډ راځي. نو دا داسې شی نه دي چې دا د کم سړی چې د مال سره مینه کوي هغه دا هر څه کوي. بل شی دا دی د هغه توجه چې ده نو هغه صرف مال ته وي، هغه چې په څه طریقه به زه دا مال جمع کړم، هغه بل څه کولی نه شي، هغه هر وخت مال جمع کوي. نو دا یوه بیماری ده، او دې سره بله بیماری چې انسان ته لګېدلې ده هغه حبیجا دی. نو هغه حبیجا دې ته وایي چې ته هر وخت دا انسان کوشش کوي چې زه د نورو نه بالا یم، او غرور کوي، هغه تکبر کوي، هغه خپل ځان ته ډېر څه وایي او نورو ته کم نظر کوي. نو دا دوه بیماریانې چې دي، دا بیماریانې به څنګه ختمیږي؟ الله پاک په دې آیتونو کې د دې علاج ښودلی دی. الله پاک وایي واستعینوا بالصبر والصلاة، مدد غواړئ د الله نه صبر سره، والصلاة او مون سره. انها لکبیرة الا علی الخاشعین، انها لکبیرة دا ډېر دروند دی، خو صرف چې خشوع خضوع کوي د هغوی دپاره نه دی. الذین یظنون، او کم چې ګمان کوي، انهم ملاقو ربهم، چې هغوی به خپل رب سره ملاقات کوي، و انهم الیه راجعون، او هغه خلک کم چې وایي چې موږ به خپل رب له ځو. اوس دې آیات کې الله پاک دغه دوو بیماریانو علاج ښودلی دی. الله پاک وایي چې مدد غواړي د الله نه صبر سره او مون سره. تاسو چې صبر کوئ، ځکه چې الله پاک خو انسان چې پیدا کړی د هغې دپاره ازمایشونه شته دی، هر قسم ازمایش هغه باندې راځي. کله هغه له دولت ورکوي بې تیلی، کله هغه له صحت ورکوي، کله بیمار کی، کله هغه سره زیاته فایده وشي، کله هغه ته نقصان وشي. دا هر څه چې دی دا به دا برداشت کوي. د مالونو نقصان وشي، د اولاد نقصان وشي، دا هر څه به هغه برداشت کوي. خو چې انسان کې برداشت نه وي، نو هغه خپل ژوند هم خراب کی او خپل آخرت هم خراب کی. نو الله پاک وایي چې تاسو مدد غواړي د الله پاک نه صبر سره. دا ازمایشونه به په تاسو راځي، هر قسم حالاتو کې به تاسو صبر کوئ. حضرت ایوب علیه السلام صبر مشهور دی، تاسو ګورئ هغوی صبر کړی و، هغوی نه الله پاک هر څه واغیستل، خو هغوی صبر کړی و. حضرت یعقوب علیه السلام، حضرت یوسف علیه السلام یې دې واغیستو، او دا هغه رونو بوتو بیا ویل چې هغه دغې بھیړیې وخوړ، هغه هر څه هغې باندې حضرت یعقوب علیه السلام صبر کړی و. نو الله پاک داسې خلک خوښوي کوم چې صبر کوي. چې تاسو له الله پاک دولت کم درکو، نو هغې باندې صبر کوي او امید ساتئ چې الله پاک به درکړي. دا مه ګورئ چې خپل بره مه ګورئ، تاسو دا مه ګورئ چې زما سره جونګړه ده، نو د دې بل بنګله ده نه، تاسو دا ګورئ چې کوم سړی تاسو نه لاندې دی، چې کوم سره هیڅ هم نشته، هغه سره جونګړه هم نشته، هغه په فوټپات باندې سملي، هغه ته ګورئ، بیا به تاسو کې صبر راځي. نو دا صبر چې دی دا ډېر زیات ضروري دی، او چې کوم خلک صبر کوي الله پاک هغه کامیاب کوي، هغه کندن شي، هغه کامیاب شي. نو الله پاک وایي چې تاسو صبر کوئ، او چې صبر کوئ نو دا مال مینه چې ده نو دا به ستاسو د زړونو نه وځي، د مال مینه به ختمه شي. بیا به تاسو دې شي ته نه ګورئ چې ما سره مال نشته، چې څومره دی په هغې باندې به د الله پاک شکر کوئ. نو الله پاک وایي چې دا دوه دا بیماریانې چې دي دا به تاسو په دې ختموي چې تاسو صبر وکئ، نو د مال مینه به ستاسو ختمه شي، تاسو به خپل نفس قابو کې ساتئ، نو هغې د وجې نه به تاسو هیڅ قسم غلط خواهشات به ستاسو نه وي، ځکه چې خواهشات زیات شي نو انسان بیا غلط طرف ته لاړ شي. نو هغه خواهشات چې ستاسو کم شي هغه صبر سره، نو د دې وجې نه به ستاسو هغه بیماریانې چې دي به ختمې شي، د مال دا مینه چې ده دا به ختمه شي، او بیا به تاسو دا ګورئ چې تاسو به دا سوچ
سوچ کوي چې الله پاک مونږ له څومره راکړې په هغې باندې به مونږ صبر کوو، نو هغه سې ستاسو دا مینه به ختمه شي. او بل چې تاسو کم حب جا دی، کم چې تاسو غواړئ چې تاسو د ټول نه بالا شئ، تاسو تکبر او غرور کوئ، هغه تکبر او غرور چې دی دا به په مونځ سره ختمیږي. چې پنځه وخته مونځ تاسو کوئ په هغه آداب او هغه شرایطو سره یې کوئ او ښه په ځان پوهه کوي او هغه مونځ تاسو کوئ او جسه طریقه الله پاک خودلې ده په هغه طریقې کوئ، ځکه چې دا داسې عبادت دی چې دا په هیڅ صورت معاف نه دی. دا به تاسو هر حال کې کوئ، چې څوک په سفر کې دي سفرانه مونځ به کوي، چې څوک بیمار دي په ولاړې نه شي کولی په ناستې به کوي. خدا مونځ چې دی دا به تاسو په هیڅ صورت نه پرېږدئ. ټول نه مخکې سوال به چې کېږي نو انسان نه د مونځ باره کې به کېږي، نو دا او دې سره انسان چې دی نو هغه د ګناهونو نه بچ شي، برایانو نه بچ شي. نو الله پاک وایي چې مونځ کوئ تاسو پنځه وخته مونځ. دا په نور مذاهبو کې مونځو، خو په مسلمانانو باندې پنځه وخته مونځ فرض شوی دی. او دا پنځه وخته مونځ به تاسو کوئ او دې ته به تاسو ګورئ چې دې کې فرایض او د دې سنتونه او د دې واجبات او په هر څه به ځان پوهوي او دا مونځ به تاسو کوئ. یو پیروي حضرت عیسی علیہ السلام ناست او دغه وخت کې یو د نور مرغۍ رااله او هغې په ځان ګنده کو په خاورو کې او بیا په د نهر کې غوپه واله او بیا روتله. پنځه پیرې دا چل وکړو. نو حضرت جبریل امین نور سره ناست نو حضرت عیسی علیہ السلام ورته وویلې چې داسې دي. نو هغوی ورته وویل چې دا د آخري نبی امتیان دي، هغوی به ګناهونه کوي او بیا به مونځونه کوي او مونځونو سره به توبه او استغفار کوي او بیا به خدای پاک پاک کوي. نو داسې انسان چې دی نو د مونځونو سره پاک شي ګناهونو نه. نو دا مونځ چې تاسو کوئ نو دې سره انسان چې دی نو دا خو بېجا چې کم مرض دی دا ختم شي، ځکه چې مونږ ولاړی د الله په حضور او مونږ دا سوچ کوو چې مونږ د الله په مخ کې اسم نه یي، مونږ یو معمولی پرزی، مونږ الله پاک خالق دی، مونږ مخلوقی، مونږ د هغه په مخ کې اسم نه یي. او بیا مونږ د هغه په حکم هغه حرکت کوو، کم چې لاول ودریږو او بیا رکوع کوو او بیا سجده کوو او بیا د خپل بدن ډېر ټول نه چې ښه حصه ده هغه مونږ په ځمکه ږدو الله پاک ته. نو دې وجه نه الله پاک بیا هغه چې مونږ بیا په یو امام په اشارو باندې مونږ اشارې کوو او مونږ کته کیږو، نو هغه تکبر چې دی نو هغه دې سره ختم شي. زو وړې شان د دمې له دمې نه پس به بیا تاسو سره په دې ټاپک خبرې کوو. مخکې تاسو ته ما ویل چې مونځ سره هغه قبر چې دی هغه انسان کې ختم شي، هغه دا سوچ کوي چې زه د الله په مخکې ولاړې ما او د هغه په حکم باندې زه چې څه هغه راته وایي هغه به زه کوم او هغه اشارې به زه کوم، نو هغه کې هغه قبر ختم شي. نو الله پاک وایي چې صبر کوي او مونځ کوي او دې سره دا دوه بیماریانې هو بې مال او هو بې جا چې دی دا به تاسو کې ختم شي. بیا مخکې وایي وانها لکبیرة علی الخاشعین، وایي دا خوم ډېر ګران دی خو صرف هغه خلکو د پاره کم چې عاجزان دي، کم چې خشوع خضوع کوي. خشوع وایي د زړه سکون ته، خضوع د دغه معنو کې راځي. خو دا خشوع چې دی نو دا د جبې او د نظر پستی چې دا کومه چې مونږ دا سوچ کوو چې د آواز خپل نه اوچتو او خپل سترګې کته ساتو هغې ته وایي، او د نور بدن د دغه چې دا خشوع نو هغه هغې ته خشوع خضوع هغې ته وایي. یعنی خشوع د نظر او د جبې ده او دا نور بدن چې دی د هغې ته خضوع وایي. خو دا په یو معنو کې استعمالیږي. نو الله پاک وایي چې دا صبر کول او دا مونځ کول دا خو ډېر زیات ګران دی، خو خشوع خضوع کول والا د پاره نه دی ګران. هغه خلک کم چې دا سوچ کوي چې الله پاک چې دی ډېر لوی دی او زه د هغه په مخ کې ایسم نیمه، نو هغه سړی د هغه په زړه کې د سکون راشي او د هغه دا زړه چې دی نو د هغې د وجې نه هغه د الله پاک عبادت کوي او بل طرف ته د هغه خیال نه ځي. هغه بالکل مونځ طرف ته خیال وي او هغه خپل عبادت صحیح طریقې سره کوي. نو هغه خلک کم چې د الله پاک نه هیریږي، کم چې د الله د عظمت قائل دي او هغوی دا سوچ کوي چې الله پاک ټول نه لوی دی هغه ذات دی او مونږ د هغه په مخ
مخ کې اسم نه نو هغه خلکو د پاره د صبر کول اسان دي او د مونږ کول هغه خلکو د پاره اسان دي نور خلکو د پاره ډیر زیات ګران دي صبر سوک نه کوي چې الله پاک س نقصان هغه لور کی نو هغه چغې سوري سازي کی هغه خپل گریوان شلای هغه خلق وخی هغه شور کوي نو صرف د خشوع خضوع والا خلق چې دی چا چې زړه پر سکون دی هغه خلق منظم کوي او هغه خلق صبرم کوي او هغه خلق د خشوع خضوع والا سوک دی د هغه خلق دی الذين يظنون انهم ملاقو ربهم الله پاک وی چې کوم ته دا خیال دی چې موږ به د خپل رب سره ملاقات کوو او انهم الیه راجون او موږ به خپل رب ته واپس ځو ځکه چې الله پاک وی چې دا دنیا به ختميږي دا انسان به ختميږي دا به بیا به یو بل جهان به شروع کیږي اخرت به هغه کې به ټول ما سره ملاقات کوي راضی به او حساب کتاب به کیږي او دا خلق به ټول دوی وي دا کم چې مؤمنان دي کم چې خشوع خضوع کوي دا خلق د دوی یقین دی چې موږ به الله پاک سره ملاقات کوو او موږ به واپس ځو الله پاک له موږ به حساب کتاب ورکو نو دا د دې خلکو لپاره صبر کول او مونږ کول دا دغه لپاره آسان دی کم چې په زړه کې سکونی او کم چې د الله د عظمت اعتراف کوي او کم چې وچ موږ به الله سره ملاویږو او کم چې وچ موږ به بیا ځو او موږ به حساب کتاب ورکو نو الله پاک دلته وایي چې دا دوه بیماریانې به تاسو په دې طریقه ختموي مخکې آیات دي هغه کې وایي یا بنی اسرائیل لسکرو نعمتی التي انعمت علیکم یا بنی اسرائیل اے بنو اسرائیل لسکرو یاد کئی نعمتی التي زما غ نعمت انعمت علیکم ما چې پتا سو باندې کړه دے وانی فضلتکم علی العالمین او ما تاسو لا په ټول عالم باندې فضیلت در کړه دے وتقو یومن لا تجزی او ویره گئی دا غورزنا لا تجزی نفسن عن نفس چې پاغه ورزبا یو سړی د بل پکار ناراضی ولا یقبل منها شفاعت او نه بداغنا س سفارش قبلیږي ولا یوخذ منها عدل او نه باغنا رشوت اغستلې کیږي ولا هم ینصرون او نه بداغه مدد کیږي دې آیاتو کې وس الله تعالی بیا بنی اسرائیل ته خطاب کوي ورته وی چې بنی اسرائیل زما هغه احسانات یاد کوي چې ما په تاسو باندې کړی دي او ما تاسو لپاره ټول عالم باندې فضیلت در کړی دی د بنی اسرائیل باره کې تاسو ما مخکې ویلی چې الله پاک دوی د داسې قوم چې دوی به نافرمانی کول او الله پاک به دوی معاف کړل او دوی له الله پاک الهامي کتابونه ورکړي دوی کې بے شماره انبیا راغلي وو د دوی په اولاد کې انبیا راغلي وو او هغه انبیا به دوی سمیلارې ته راوستل هغوی سره کتابونه به او دوی به په سمه لار رال دوی له الله پاک علم ورکړی وو دوی سره دولت وو دوی سره عقل وو دوی به خلک به د دوی په انتظار کې وو د دوی تقلید به کاو نو دا خلک چې دی نو دوی له الله پاک وایي چې تاسو له ما فضیلت درکړی وو په ټول عالم باندې نور خو مشرکین وو خو تاسو سره کتابونه وو تاسو به توحید په لار روان وئ نو الله پاک وایي چې دا ستاسو فضیلت وو او دا علم چې تاسو له ما درکړی وو دا دولت چې تاسو له ما درکړی وو په دې دنیا کې دا ستاسو په نورو خلکو باندې فضیلت وو نو هغه ورځ یاده کوي چې تاسو له ما فضیلت درکړی وو یعنی ستاسو تاسو مشران علما فضیلت ورکړو او ما تاسو ټولو نه مخکې کړی وای او بیا الله پاک وی وتقو یوما لا تجزی ویری گئی دا هغه ورځ نه یعنی د قیامت د ورځ نه ویری گئی کوم ورځ باندې چې څوک به د چا سره په کار نه راځي یو سړی خپل اعمال به په کار راځي هغه قران مجید کې دی یو بل آیت ته و مې یعمل مسقال ذره خیر یراهو و مې یعمل مسقال ذره شر یراهو چې چا لګ برابر نیکی کړی ابم وګوري او چې چا ګناه کړی ابم وګوري یعنی هر شی به دا غوي مخې لراشي په هغه ورځ به نه پلار د زوی په کار راځي نه به زوی د پلار په کار راځي نه به مور د لور په کار راځي او نه به لور د مور په کار راځي هر سړی به خپل اعمال به ورسره وي د بل چا اعمال به هغوی سره نه ځي نو الله پاک وایي د هغه ورځې نه ویریږئ دلته خو تاسو دنیا کې څه څه نه کوئ رشوت ورکوئ سفارش وکوئ خپل ځان خلاص کوئ او یو په ځای بل یو راشي او هغه د هغه کار وکړي هلته به دا شی نه نهوي چې چا سر چا ښه عمل اعمال کړی دي چې چا مخکې عمل لیږلی دی دا هغه به کامیابی او چې چا اسم نه دی کړی نو هغه به ناکامی او هغه به جهنم ته ځي نو الله پاک وایي چې هغه ورځې نه ویریږئ چې هغه یو سړی به د بل په کار نه راځي او نه به د هغوی نه سفارش قبلی دلته خو تاسو سفارش وکئ په سفارش باندې مخکې لاړ شئ خو هلته به سفارش نه چلیږي د هر سړی به خپل عمل وي چې عمل دی ښه دی نو ته به کامیابې او که عمل دی ښه نه دی نو ته به ناکامې خو سفارش به نه چلیږي او نه به رشوت چلیږي دلته تاسو په رشوت باندې کارونه وکئ پیسې ورکوئ او خپل کار وباسئ خو هلته به کار نه وځي هغه وخته پورې کله چې ستاسو د اعمالو حساب کتاب وشي او تاسو اعمال زیات چې کم ښه دي نو هغه به جنت ته ځي ولا هم ینصرون او نه به ستاسو مدد کوي هیڅ څوک به هم ستاسو مدد نه کوي ځان لبه هر څوک
هغه وخت کې وي چې چا دوی په گمراهي رړولي، هغه وخت کې به هغوی خپل سردارانو ته وایي چې موږ نه لږ عذاب والی، نو هغه سرداران به ورته وایي چې موږ خو ستاسو نه زیات په عذاب کې، موږ به ولې ستاسو عذاب ولو؟ نو بیا هغوی هغه وخت وایي چې کاش موږ بیا لاړ شو دې دنیا ته، او بیا موږ ښه کارونه وکړو، او بیا موږ راشو، او موږ به د خپل سردارانو خبره بیا نه منو. خو بیا هغوی به دې دنیا ته خو راتلل نه، بس هغوی به عقل ته په جهنم کې. نو ځکه الله پاک وایي چې هغه ورځې نه ویریږي، او اوس هم وخت دی تاسو په لاره راشئ. او بنو اسرائیل ته بیا بیا خطاب دی چې بنو اسرائیل تاسو خو اوس گمراهۍ طرف ته لاړئ، تاسو له خو ما ډېر زیات انعامونه په تاسو کړي، او تاسو اوس هم گمراهۍ طرف ته ځئ. نو راشئ دې سمې لارې ته راشئ، په دې رسول باندې ایمان راوړئ، او د ده په تعلیماتو باندې عمل وکړئ چې تاسو هم خدای پاک بیا جنت ته بوزي. او هغه ورځ داسې ده چې په هغه ورځ به ستاسو هیڅ هم په کار نه راځي. مخکې آیات کې وایي وایز نجیناکم من آل فرعون، وایز او هغه وخت یاد کوي نجیناکم چې ما تاسو بچ کړی من آل فرعون فرعونیانو نه، یسومونکم تاسو له به درکول سوء العذاب، تاسو له به عذاب درکاو، یذبحون ابناءکم ستاسو زامن به حلالول، و یستحیون نساءکم او ستاسو نونه به پریښودلې، و فی ذلکم بلاون او دیک یو ازمایش من ربکم ستاسو در رب د طرف نه عظیم ډیر غټ ازمایش. اوس وړی شان دمې لزو، دمې نه پس به د دې تشریح او ترجمه کوي. دمینه مخکې دا یو آیتونه او د دې ترجمه تاسو سره ما وکړه. نو الله پاک وایي بنو اسرائیل ته چې تاسو هغه وخت یاد کړئ چې کله تاسو بنو اسرائیل نه ما تاسو له رهایی درکړله، او تاسو ته هغوی عذاب درکاو، هغوی بدله تکلیفونه درکول، او ستاسو زامن چې دي هغوی به حلالول، او ستاسو نونه به پریښودې. دې ځای کې بنو اسرائیل چې دی دي ته ویل کېږي چې فرعون ته نجومیانو وویلې چې یو داسې ماشوم پیدا کېدو والا دی کوم به چې ستا بادشاهت ختموي. نو هغه دا اعلان وکړو چې څومره بنو اسرائیل کې الکان پیدا کیږي هغوی حلالوي مې پرېږدي، او چې څومره جنکۍ به پیدا کېدې اجنکۍ به پرېښودې. نو الله پاک د هغه وخت دوی ته ور یاد کړی چې هغه وخت تاسو یاد کړئ چې تاسو دا مام بنو اسرائیل نه تاسو بچ کړئ، ځکه چې ستاسو زامن به حلالول او ستاسو نونه به پرېښودې. یو روایت دام دی چې بنو اسرائیل اصلي وطن چې نو هغه فلسطین او شام و. نو هغه فلسطین او شام نه دوی رالل د حضرت یوسف علیه السلام په زمانہ کې دوی مصر ته رالل. مصر ته چې څه وخت رالل نو دوی آبادی تیزی سره زیاتېدله. نو فرعون چې د مصر بادشاه هغه ډیر زیات ویرېدو چې کو دې تیزی سره دا بنو اسرائیل چې دی دوی زیاتېږي، نو دا به د اکثر د اقلیت نه اکثریت کې بدل شي، او دوی موږ نه چرته دا بادشاهت وانلی. یو دا روایت او یو دا دی چې نجومیانو ورته ویلې چې یو ماشوم به پیدا کیږي او ستا بادشاهت به ختموي. نو هغه وخت کې بیا فرعون دا اعلان وکړو او ورته ویل چې دوی کې څومره الکان پیدا کیږي نو هغه ټول الکان وجنی او جنکۍ پرېدی. نو الله پاک وایي چې هغه وخت کې تاسو ما بیا د هغوی نه بچ کړئ، و فی ذلکم بلا من ربکم عظیم، او دې کې ستاسو د رب د طرف نه یو ډیر زیات غټ ازمایش وو. دا دې کې چې حضرت موسی علیہ السلام قصه به زه تاسو ته په دې کې وکړمه چې څه وخت حضرت موسی علیہ السلام پیدا کېدو، نو نجومیانو فرعون ته وویل چې یو داسې ماشوم به پیدا کیږي چې ستا بادشاهت به ختموي. نو فرعون هو حکم ورکو، په دغه وخت کې حضرت موسی علیہ السلام پیدایش وشو. چې حضرت موسی علیہ السلام پیدایش وشو، حضرت موسی علیہ السلام مور ډېره زیاته ویرېدله چې زما دا زوی به هم څوک حلال کړي. نو هغوی څه چل وکړو چې یو بکسه کې دا ماشوم واچاو، او بکسه درې نیل کې پرېښودله، او ورسره خپل لوري چې با اغه ورسره کړه، او ورته ویلي چې ته دې بکسې ته ګوره چې دا بکسه چرته ځي. هغه بکسه کې حضرت موسی علیہ السلام چې ډیر ماشوم وو هغه په هغه بکسه کې پروت و، او بکسه روانه وه، او دا خور هم ورسره روانه وه. چې تله تله نو هغه بکسه چې ده نو د فرعون محل سره چې دا هغه بیبي حضرت بیبي آسیه چې وه هغه بار ته راوتې وه سیلله، او هغه باغ سره دا بکسه ودرېدله.
نو هغه آسیا بي بي چې د نو چاغي وکتل چې یو بکسه ده او دلته ودرېدل په دې دغه کې نو هغه سړو ته ویلي چې تاسو دا بکسه راوالی دي کیسه دي چې بکسه راواغسله هغه کې یو ماشوم پروت او خسته غوندې ماشوم او ګوته په خوله کړې و نو هغه بادشاه نه فرعون نه د اجازه واغستو چې کو تاسو اجازه تي نو زه به دا ماشوم خپل کور کې غټ کما نو فرعون ولا اجازه ورکو ا موسی چې د چا د وجه نه هغه د ماشومان لالول هغه ماشوم د دوی په کور کې وزغټې دو هغه ماشوم چې لګ زره لګ خشو لګ مضبوط شو او بیا دم تاسو ته ویم چې څه وخت د ماشوم بوتو نو هغه آسیه بي بي چې د نو هغه ولا خزي راوستي خو دې ماشوم د چا په نه اغستل نو بیا د دې مور چې د نو هغه رااله او چې هغه په یو تواچو نو هغه په هغه اغستل شروع کړل نو هغه وخت کې بیا د مور چې د نو د هغه په محل کې دا خپل بچی چې د هغه سره غي کیو او هغه بچی د هغه په غي کې غټې دو دا ډیره غټه قصه ده دا به ان شاء الله بل پروګرام کې بیا تاسو ته کو هغه وخت پورې اجازه ترا کوي د الله پامان.